بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل وسلم على سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک و بارک وسلم وصلی علیہ. سورہ کہف پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا مشرکین مکہ راغل درې سوالونه ته وکړل او سوالونه ورته درې واړه اهل کتاب وخولي. مقصد د پیغمبر علیہ السلام امتحان اغوستلو. یو دا چې اصحاب کهف څوک وو؟ دویم دا چې موسی علیہ الصلوۃ والسلام چا سره مخامخ شو د داسې علومو دپاره چې د موسی علیہ الصلوۃ والسلام پوهه پې نه وه. او درین سکندر ذوالقرنین څوک دا درې واړه کیسې اهل کتابو نه علاوه بل چاته معلومې نه وي. او قرآن د درې واړو جواب په داسې انداز ورکړ چې د پیغمبر علیه السلام او د اهل مکه په حالتو باندې دا اخلاقي خبرې واړه کیسې. واقعه دا اصحاب کهف دا اهل ایمان لپاره چې که تکلیف در باندې راغی خو لکه دا اصحاب کهف وطن پرېدی خو ایمان محفوظ کړي، هجرت وکړي، ایمان محفوظ کړي، بلا عاقبت کامیابی و تاسو ته ملاو شي. او واقعه د ذوالقرنین دا یې په اهل مکه باندې اپلای کړه چې تاسو خپل لږ قوت او لږ دولت باندې غرور او تکبر اغوستي الله ته په مقابله کې ولاړ دي. ذوالقرنین وګورئ د څومره دولت او د څومره قوت مالک او د خدای تابعدار بندو. او واقعه د موسی او د خضر هغه هم په دې حالاتو باندې اپلای کړه چې دنیا کې سوم کې کله به بظاهر تا ته هغه ښه نه ښکاري خو د نتیجې او د مصلحت په اعتبار باندې الله تعالی هغه کار کوي. مصلحت په دې کې چې اکار دې داسې وشي. فا مصلحت دا عام و خلقو نا پوشی رئی عام و خلقو تا مصلحت آئی دا واقع ظاہر تا اوپر جو گاڑی اچھی نا نو نوے گاڑی لار ماس شو صحیح شو شکر نیچے اچھی نا نو گتا پاکی بچ شئی کنی اس دا گاڑی کا پتا حالت کے اولان کے روان میں نو بل اچھی نا نو گتا پاکی علاقی دی نہ مصلحت دے انسان نہ پوشی دے اللہ تا معلومی. او چکل آغا مصلحت اللہ کا رکی نبیا انسان واقعی خوشالش سورنوی اللہ میں ربانی ہوگا دیو لوی تکلیف نے بچو شکر دے چھ اڑان دے لارم اگزٹ مو آغاز دے اڑان دے فائر شروع بلا خلق پر کم دشن صحیح. د صورت په اختتام کې د قصو سره متعلق موضوعات دا ریپیټ تکرار وکړه
او پیغام ورکا اہل مکہ ہوتا چھ سوک پا توحید پا رسالت او پا آخرت یقین نسا تھی اندر پختو اسطلاح کی ویدہ سے ہو چھ بیڑے دا موت مار رکھا دا چھ بیڑے دا موت لارم بیڑا رکھا دا تباہ برباد کہا اصل کے انگریزی کی ہوئی کھے سوئی C-A-V-E کیف دا وی چلے وی دا دا ایف پشانہ واسکن کیف دا عربی نا اس کی دی با جانا عربی تا امور ارسنہ ویچی دا جو مور دا عربی تا شید دا جبو امور ارسنہ دا جبو مور دا نور جبو دین الفاظ رسکن دا کہو گورا کیف یا ارت انگریزی کو ویسا ارت عربی کسی لے ارت تو کاف مانا غار کیف الحمدللہ الذی الحمدللہ تول تعریفنا ثابت دی خاص اللہ دا پار دو سیو دعوت چا اللہ تروکلا چی تعریفنا یواد چا رہ پار دی اللہ دا پار دا اور پسی دلیل دی یا علت دی یا ریزن دی یا اقاض دے چھوڑے تعریفوں نے ٹول اللہ نے پارا دی اللہ دے زکدہ اللہ آغذات دے انزل غلاغب دے جدنات لکڑے بندس پل بانے الکتابا دا مکمل کتاب الکتابا دا سنوے چھ نزل غلاغب دی ہی کتابا چھ پک پل بندبانی یو کتاب نا لکڑا کتاب انہوں نے دنیا کی بہنوروں دیو تھی نوے فرمائل الکتابا پرفیکٹ بک کمپلیٹ بانے دا بک دا دا بک صحیح شو دا دا بک دا دنیا حکمتونا دا دنیا طور حکمتونا فلسفی زیرا جمع کی دا دے قرآن دا یو آیت دا فلسفی برابر ندی دے فلسفی کے ابن سینا غروٹ دے تشارے اجڑ دے بابا دے فلسفی آپ بولے ابن سینا دا فلسفی جڑ دے کیا پا دے فلسفی کے او فلاجب کی سا مشہور کتابوں نے مجھے دے مدرسوں کے وہ اس ختم شیئے مدرسوں نے لیکن اس مجھے نمکر اللہ نے سترے گئے اگر وہ اسوں کے پوئی گی نا علم منطق و علم فلسفہ نے فوق اس طرح فلکہ دے کر چلارم ما تقوس کو مدرس بلا دیرو اداروں میں بیان اخور کی حضرت بلسل نے تقوس میں کو فلانی کتاب دا مسئلہ لکلے ناغا سلونٹان بٹھول ویدا ٹیکس نوت لے میں نے بیا پاتے کہ کسی دیا میں اور تواقع ایسے کرتا میں جتا سے نصاب نہ دائے تھے لیکن دموں وقتی نصاب اس پارس کرنا اس دیا تک آنا نمائی کرنے گی تو کہیو خلق سب دورا ٹائم نہیں سو خلق نوٹ خلق ٹائم بڑھ گئی صحیح اس خلق ٹول اگر کریش کو سواری سواری ہاں یہ تو آن لائن بڑھ گئی پشاٹ بایا بس وہ یہ کمپیوٹر کلک کیا بس ٹولا خبر اخلاص سی علمیت ختم شد کیا ختم نشد انا ما ورد بیالی تکو ایلی ما از دامو کٹ کرو یو مدہ کتاب کے کٹ کرو یو مدہ شے کٹ کرو یو مدہ شے کٹ کرو ما بل مدہ شے کٹ کرو گرامر کی مدہ ہے تو پوسک ما فصول ایک بری دا مسئلہ لے کر لیا نہیں کہتا مینیش تیجی کورس کی بیانو لگوان دینا بلا گرامیٹی کل مسئلہ مبارکا ما دا حکمت دا سیغی و دا دی فارم ابن حاجب دی کلے شافیہ کی بی نیش تیجی کورس کی نبیان وقت مولانا روم لطیفہ ویلا مائدہ تاسخو دا مولای دا کورس نا دا مولانا روم زمرے جو کردے مولانا روم وی نقاش تے اور سڑے راگے وی مالا پا دی ملا بانی زمرے جو کردے ٹائٹل کا یعنی زمرے اللہ ٹائٹل کا ناغا چی آس تیارین گاڑا کتے ادا سے ور ورکن کو پیوز ہے نو سڑے او در دے دے دا سکے اگر پیدا ہے پر جوڑو پیدا ہے پیدا ہے آخری خدم ناغا دا ہے نو دې ده پرې زه دا سی وره دې دا سکه وی دا له سپېش مې جوړو وی دا سپېش مې په دې در دې وکړ نو که کوم ځای به هغه سړی ورته نه ایستو نو خو در دې کو نو دا ولا پرې دا هو ولا پرې دا نه لا کا ولا هم پرې دا نو هغه نقاش لوم کو سوال وکړ تاسو دې به کو واسه دا دې مرې ما چرته نه لري چې دې سپېش مې ستا نه خوښتا نه خوښتا نه خپل ته دې لکه څنګه مرې درته جوړ کړی چې کوم شی نه نشته
نو ما غیته مې دا تاسو خو د نقاش اټیټیوډ جوړ کړی دی، خو یو غوږ اخته یې لکه یو سرونه او سپږمې مې ورته کړې. صحیح شو؟ نو دب وکړه. ها، نو مولانا روم د دې فلسفه متعلق وایي چې نور دل سینه سینا مجو روشنی از چشم نابینا مجو. هغه وایي د زړه رڼا که غواړي دا د ابن سینا د سینې نه ماخله، هغې کې مه ګوره. ابن سینا فلسفي دی. چې نور دل از سینې سینا مجو روشنی از چشم نابینا مجو. د ړوند سړي په سترو کې څه رڼا ګوري؟ صدر او قاضی مبارک چغمنی. د دې کتابونه مشهور د منطق او فلسفې. صدر او قاضی مبارک چغمنی عمر در تحصیل ایزایا کنی. ما غوی ته بیلی دی پر مرتاج بڑی مولانو پا مذہب گیش اگوی ہی دیکی بزان نزائے کے وقوا نزائے کے منطق پر صفو کے. صدر او قاضی مبارک چغمنی عمر در تحصیل ایزایا کنی وی چند خانی حکمت یونانی آن. فکرہ حکمت چلتا تھا لگے چه چند خانی حکمت یونانیان حکمت ایمانیان را هم بخوان. او وی یونانیان فلسفه خو نړۍ دی ویلې، لکه ایمانیان دا فلسفه وایا. دا څه فلسفه ده؟ دا ایمانیان فلسفه ده، مؤمنان فلسفه ده. او خیر کی وی چه ما فرستا دیم از چرخ نه هم شرطم راغله لوح نه نو و اسمان عرش دی لوح دی نو مجبوری تو صورت نه وے ما فرستا دیم از چرخ نہم کیمیا یصلح لکم اعمالکم. یا اللہ تعالی وے شما دنہم اسمان نا تالے ودا سے کیمیا در لے گلے دا چدا بستا کے بعد انسان آن کی سبب دے کی انسان در لے گلے. الحمدللہ اللذی تعریف ندی آغا اللہ لانزل خلاغت دے چنادر کرے بندق پلبان الکتابا مکمل کتاب. ولم یجعل لہو حوجا او اللہ تعالیٰ ندکر دور دے کتاب کے حوجا سفارٹ سا ڈیفیکٹ اس پارٹ تو ڈیفیکٹ دی کتاب کے نوے پرخو دے دو ہنڈر پرسنٹ پرفیکٹ بک دے ہنڈر پرسنٹ عوج اصل کی کوجوالی کا ہوئی ستا ہوئی کوجوالی دا کرکیٹ دیس سچے او کرکیٹ دیس سچے بھی فارٹ بھی ڈیفیکٹ بھی نقص بھی. اللہ تعالیٰ وہ مادی کی اس کوجوالی اندر پر ایک ہو دے یعنی دا بلکل سٹریٹ کتاب رہے گا لے. اور اللہ تعالیٰ فرمائی چھے پر پرہ خدا کتاب سٹریٹ دے خو قیمان دیستا ٹول معاملات ٹیک کیل کے ان کے دے خو تیلک تجربہ ہو کا تلک سکا قیم عربی کے قیم لفظ آغا چاہتا ہوئی چی دے ریسپانسیبل وی دکور یا دے دفتر دکور یا دے دفتر یا دے مملکت یا دے یو انسٹیٹیوشن ناغتا سوئی قیم who is taking care of a family their livelihood an institution a specific community or a state concern. خلیفہ دے سوئی قیم کور مشر تصوی قیم د دفتر مشر تصوی مدیر سیب تا قیم because he is taking care to put all affairs in proper direction. چه ارس نیب ہو ساکی ارس سو ساکی straight forward ہو ساکی. اللہ تعالیٰ جا کتاب دا سرے جس تا طول معاملہ straight forward ہو ساکی. قیم انتا سے کتاب دے چه برابر ان کے طول affairs اور طول معاملات اللہ لینزر باسن شدیدن او دیر آغل دید لینزر پاسن شدید در دی پیغمبر صفت دی لینزر اللہ دے پیغمبر تدا سے کتاب ورکر دی لینزر چدے وارننگ ورکی باسن شدید دا سخت عذاب ملت انہو دو جانب دا اللہ نا ویبشر المؤمنین اللذین او دید پارا چه بشارتو دو خوشالے خبر ورکی مومنانو آغتا یعملون الصالحات چه غی عمل قیدنی کو ان لہم چی یقیناً دید پارا اجر الحسنا بہترین اجر دے ملیون زیرا شدہ واردن بسو کرکی اب بشارت بسو کرکی اللہ ایم کرکی قرآن ایم کرکی پیغمبر ایم کرکی بری وڑا معنی مراد دی منفردن دید پارا چه اللہ دا سنکی
دی دا پارا چه دا قرآن دا سو کی دی دا پارا چه دا پیغمبر دا سو کی ندره واره کئی نمانون کو تا وار نمور کئی منون کو تا بشارت ور کئی ما کسی نا چه دوی و پات کے دن کی فی پار عجر و آغر وار کے ابدن فر ایور اگر دا سی ایوار دے دا سی عجر دے چه ختمی دن کے ندے فائر کے دن پکے نستا صحیح شو سٹڈی جاب دے یا سٹڈی ریوارڈ دے اور حس خطرہ پر کیوشتا ہے وَيُنْزِرَ الَّذِينَ عَبِدَ پَارَ چِوَانِ وَرْكِيَا کَسَانُ فَقَالُوا چِيَا بُجْدَاوِ اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدَا چِنِ وَلِدِ اللَّهَ تَعْلَى زَانْدَ پَارَ بَچِ دادرے طبقاتوں یہود ہوئے عزیر علیہ السلام دا اللہ زوید ہے عیسیان ہوئے عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ زوید ہے مشرکین مکہ وی فرشتے ٹوڑے دا خدای لوڑ لی اللہ تعالیٰ وی شدہ قرآن یا زب اخبلا یا زما پیغمبر وارننگ ورکے یا خلق تا چھ سوک دا خدای دا پارا بچے سامی دائی سو خدای دا پارا ما لهم بے مل علم نشتر دوی سرا بہی پدے بچی والا دعوی بانے مل علم اس دلیل اس پوہا یعنی اس دلیل بس اسی یہ تخیل دے جو کڑے دے صحیح جو کڑے دے یہ تخیل دے جو کڑے دے وَلَا لِعَبَائِمْ اَوْ نَوِزْ دَلِلْ پْلَارَانُ دُوِي سَرَ كَبُرَتْ كَلِمَتًا دَا دِيرَ لُوِيَ خَبْرَرَا تَخُذُ مِنْ اَفْوَائِهِمْ چِرَاوُزِ مِنْ اَفْوَائِمْ دَخْلُودُ دُوِيْنَ They should think about it. See, that road, مُنگا دی یو کامن لے میں متعلق نوائی. That road, او دا افتراء, او دا فیبریکیشن, مُنگ دلوی جرگی دے ممبر پر زدن نکو. That road, مونگ دا صدر اعظم پر زدوم نکو دا دروغ او فیبریکیشن مونگ دا رئیس جمهور پر زدوم نکو دا دروغ دا طول و کائنات دا خالق پا حوالہ بانے مونگ گوائیو اللہ تعالیٰ وی دے شوڈ تھنک اباؤٹ دا کانسیکوینسز چہ صبر دا چا مرتبہ لوئے او دا غبان فیبریکیشن کی نظم دا غیر سزا دے رہا تے پتہ کی خطر جو سڑے کیا نہ کوٹ سکتے ہیں پکڑا تا نہ تپوس کو نہیں نہ بس چہ سڑے فخر وائر دا متعلق صحیح پر یہ سو پرک ورک ہونے شی نو دا آغا مطالق کری خبر جو رکھتا نو خوب دا قندار بازار کی نیولے دے گریوان کئی جگہ تکینا صحیح او کدھا والی سے مطالق دے ہوئی ہاں نو بڑے پوری چرخی تا بڑی گی چرتا بڑی ہوئی پوری چرخی تا بڑی ہوئی کبورت کلمتن تخرج من افائیم دا دیرا لویا خبر دا دا دیر لوی لفظ دے دیر لوی لفظ دے نیسنس جی گناہ دیر رٹ دے تخرج من افواہم چراوزی دخلو دویلا یقولونا دوی نوائی الا کذبا مگر صرف دروغ ہوئی دوی دروغ ہوئی اس دا خبر سمر لو یادا نما طرف تو گوری ما طرف تو گوری یو سڑے چی کل دروغ ہوئی او دروغ دیر مورت سپین دروغ ہوئی چی اس صرف پی نی منگو دا سڑے سنگ ہوئی منگو دے سپین دروغ ہوئی مونگا روح دے سکے یعنی پرنا ورد بانے دا سے دروغ ہوئی چاہ سو بھی پوئی گی دورا غٹ دروغ دی چھڑن پہ پوئی گی نمونگا دے سپین دروغ ہوئی کلو مونگا کلو دا سر دروغ دی کلو دا سپین سپین دروغ مونگا آگا وقوائی چی او کاما لے مین پہ پوئی گی دا سرے بکواس گئی مونگا آئی دا ویسر ہوئی سپین نوچہ سو سپین دروغ ہوئی یعنی دیر غٹ دروغ ہوئی مونگا تو خلیتا ہوگا دا اسمان را بانے اللہ گردے تسو ہوئی تسو ہوئی گنو ہوئی یا کرتا خدای دا گروہ دا اچھا طرح کر دیجی صحیح پغلے در اس سنگو تیلی مانا نباسا پغلے در اس سنگو تیلی ذکر غلے در اس سنگی چیز تیلی وقت نباس اقوا تیلی ہوئی صحیح نو مانا دارا چیز دیر دید دلیری کی چیز ماستر کو دیون کولا اس پر تکلی را نباسا یعنی دیر سپین دروغ ہوئے نمون گو اس بلا اچھا طرح کر دیجی یعنی دا دروغ دی دمرا زیاد تی چیز اچھا بمو تٹنگ نسی صحیح تاثرہ سے سورہ مریم تا دا پسی صورت بلکل صورت اخیر کلا چی آیت نمبر اتا آتیا وَقَالُ اتَّخَذَ الرَّحْمَانُ عَدِ كَافِرَانُ وَاتَّخَذَ الرَّحْمَانُ کی جوڑ کلی در رحمان زاندہ پارا ولدن بچے پیدا مکن
لقد جئتم الله تعالى وي ما ده پار بچي ثابت وي لقد جئتم شيئا ادبا تاسرات لکڑی دی پیو شیو یو خبر بان چی دیر ناکار خبر دا خدای دا پارا دا بچی اس بات یا سنگا دا دیر ناکار خبر دا کفر دیر لقد جئتم شیئا ادبا تاسو دیر ناکار خبر کری دا اس پسی اللہ تعالیٰ وی چی سن رہا ناکار دا تقاد السماوات قریب دی اسماننا یتفطرن منو چی اچوی دے دے خبر دے وجی اگر بھی ہم برداشت نہیں کی تا خبر دمرا ناکارا دا اللہ پاوالا چی اللہ تعالیٰ وی اسماننا بے ہم برداشت نہیں کی وتنشق الارض او قریب دا چی اچوی جزمکا دے دے خبر دے وجی وتخر الجبال حدا او قریب دا چرا پریوزی گونا ریز ریز را دے خبر دو نو دخدا ہے دری خط مخلوق کے یو اسمان یو زمکہ یو گونا اللہ تعالیٰ وی دا خبر دم را دیرا ناکارا دا خدا ہے دا پارا بچے صاحبی طور دا دم را ناکارا خبر دا چھ اسمانو نے نبرداش کئی زمکے نبرداش کئی گونا نے نبرداش کئی اندہ اول الرحمن ولدن چھ خلق ولی دا خدا ہے دا پارا اول ثابت ہے خلق ولی خدا ہے دا پارا بچے ثابت ہے نو واپس لاف سے دیو جیر اللہ تعالیٰ کبورت کلمت اتلا دیر ناکار خبر دا کبورت کلمتا دا دیر زیادا ناکار خبر دا تخرج من افواہیم چراوزی دخلید دی کافرانونا ای یقولونا دوی نوی الا کذبا مگر دروغ وی فلغلک اس پیغمبر تا اللہ تعالیٰ تسلیو گئی پیغمبر تا اللہ تعالیٰ تسلی ور گئی لیکن پیغمبر اسلام باندې وکړه سٹریس راغی سبو شو سٹریس طبیعت دے بوج راغی نو کله چې سړي باندې بوج ډیر زیات شي ا دې برداشت کول نه شي نو بیا د سویسایډ فکر کوي پیدا څنګه نه د خودکشي فکر کوي صحیح پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم دومره ازور د خاطر ناشته جبريل ورته راغی ته سکه نو خودکشي فکر کوي که سکه صحیح دوی که ایمان درلود ټول بلا ورته ته نظام باندې ډیر سٹریس راولي ته دا بوجان د وجدان باندې سټرس راوړي چې خبره نه مني دا ابو الحب د وجدان باندې سټرس راوړي چې خبره نه مني د امر اسلام کنسول سیکر تسلی ولا ورته فلعلك باقع نفسك ځکه چې کوم ځای د وسړي باندې غم راشنه بل باندې لازم دي چې اغل سور کی تسلی ورکی تاسو ګورئ یو کور کې مړ وشي سوشي مړ وشي گاډه وسوځي کور وسوځي بزنس وسوځي سبل به تکلیف ورته ولسی صحیح شو نو موږ لا شو ورته تعزیت تا پر څه ګلو بس تر الله تعالی ته سلوا او تقدیر کی سکی کی الله تعالی تعالی دین عمل بدل دے کی اس سے الله تعالی ته سلوا صحیح نو زمات کو ضرورت تل بس خدای په خلی باندې بیا امنا او صدقنا کول پکار نه د دې کلو مقصد تل سنت ذکری حالانکه زمانی کمر سجه نکمه مرده سلکاله مرده نو مړی ته باندې سبه پڑھے بکنا پڑھے بکنا صحیح کل ازوائے کے فوق پڑھ صحیح نو کمڑے تے نو خود چا فیصلہ دے نو زمانہ پکی سوس رہی نو چنے پکی رہی نو سارا مت کی مال را غلط حالانکہ دارا تے سنت دارا تے سری دیر والی تعزیت سری سنت دے اگر دی سنت کی دو وجہ دارا چکر دا سرے پتہ نہائے کی ریخ پل غم سرکی نی دے بدا برداشت نکلی دے تحمل بونک دے بلی ونیشی دې بدا برداشت نه کړی شي د دې تحمل مونږ نه شي دې بسو شي د باندې به دومره ډېر ټینشن او سټرس راشي دې بسو شي دې بلې ونه شي نو له هغه یو کس راغې السلام علیکم وجه سي څنګه حال لري طبیعت خره او بس ستاره بچی د وفات نه خبر شو بس ته خدای کې سره دا ځوان ظلمې سره خدای الله کې سره کې سوک سوې رشي تعالی به الله تعالی دې باندې ډېر لوی اجر ورکړي الله تعالی تعالی صبر وکړي صحیح اس دا دا الفاظ تبادلہ دا آغا پاس دل تاثرا بیا کی ناستل دا مومنٹ سکی گی او دا مکالمہ کی گی دیسر دا آغا اٹنشن ریلیس کی گی اٹنشن ریلیس کی گی اغیر ریلی کی بس دری علیہ سڑے بیا مکمل پلزائی طرح غلی صحیح شو time is the best healer time is the best healer یعنی healing کو آغا کی گی time سرا سمجھ رکھی گی پا وقت بانے کی گی او دا وقت دا دے ہیلنگ طرف تروان دے دا والا پس بل فکر کے مصروف ساتا تازیت کے پا تسلائے کے اللہ دے اجر در کی دا خدای پہ سلوا کے ناستو کے پاسدو کے پا دی جان سنگت خی آکور کی خیرو سفر تا خیرو شو صحیح اس مابان غم دے وہ انتانا میں دا لس خبر ہوتا پوسلے زمان ٹرم سے ریلیز شو سلام آدھا
ته پوه شو په دې کې نه صحیح شو نو په دې کې اس دې تصور نشته تاسو افغانانو ته ټولې جامې واچوئ چې دا تصور تاسو کوم ځای راغلی د دې خلاف یو جدوجود دی دا بدعت دا د اغیار طریقه ده په شریعت اسلامي کې د دې هیڅ تصور نشته دا اغیار طریقه تاسو ورته کوئ تاسو افغانستان کې دا کار کو بس دا وسترن کلچر دی الله اکبر دې خلاف یو جدوجود صحیح تاسو کوم کم دار قران سټوډنټان چې تاسو دې نو هیڅ پیل ځای نه وي صحیح همې ځان دې نو غوښتل چې هغه وایي نو کار کنه دې دې لري ورته چې انا جانو یې دلتا وې تارا ته ویني چې تا دې د زوس کې نه ځای نه واچو نو ټول کار کړه تمیر نه وګوري چې دې لري ورته نه بیا کړه راځو تفوز وکي نو زه ته مسله بیان کړم خدا خو مونږ ته پته نشته یا خدای یو څه پاره دې کله ټول کاري راځي ها اللہ واضح کیا غم دے وعدہ ہوا کی غم دے پتہ لگی فلعلک باخع نفسک شاید تو باخع نفسک دیکھو گورا دا سره کې مرایل زور ورته تاسو ورته سوای خپا کول مونږ ورته وای خپا کول وای صحیح فلعلک باخع نفسک شاید چې تخف کوم کې ذات الله ان خپل مرای خپا کې ځان مړ علا دما کولو اگر ویل نه باندې ما خدای دې ګرمي کې شي دا وګوره باندې مستوې ستو سردار مړ دا د ایمان ګرمي د مار ما دا په دې ته ایمان دې کمزور وي کړل دې ډیر فلعلک باخع نفسک شاید ته باخع نفسک هلاکت هلاکونکې ضعف الله خفکونکې مرای خپلې غلا آثار د دوی د سټپس د وجه آثار معنا څه سپس د دې د قدمونو غوښتو د وجدې په کفر کې یو قدم اخلي ته دا غي وجه ځان باندې تکلیف راولې ان لم يؤمنو کتر د ایمان راړې په حاصل حدیث په دې خبره قران باندې اسفن او ځان مړون کې د حسرت د وجه د دې په نه ایمان باندې تاسوس کې نه ځان مړ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې فرق کم سوچ بس تسلیم شو ان جعلنا ما على الارض تاکي سره موږ ګرځولې دي ما عاشي على الارض چې پزمک باندې دي زینت الله خالص دې نه پار لنبلوهم دې نه پار چې آزمائش په دوی باندې ايوم احسن عملا چې کوم یو د دوی به تر دې د عمل په اعتبار باندې نو دې یو جمله چې په مبل سلام له ځین کې واچولا چې د دنیا ژوند موقوف په دې باندې دي چې په دې کې به اپوزیس موجود وي سب موجود دی پدې کې متضادات موجود دي پدې دغه ډول کې چې دنیا لایف مجموعه الازداد دی لایف چې مجموعه الازداد د کمبینیشن اف اپوزټس دی دنیا او کمبینیشن اف اپوزټس دی پدې کې بخوی او پدې کې بدوی پدې کې بسپین وی پدې کې بتور وی پدې کې مؤمن وی پدې کې وکافر وی پدې کې موحد وی پدې کې مشرک وی پدې کې بس صالح وی پدې کې مفسد وی پدې کې موجه وی پدې کې مور وی پدې کې لوګ وی په یو څه دی باندې لوګ وی ماړ مو وی تند وی سیرا دی مو وی صحت وی بیماری به وی صحیح دا مجموعه تل ازداد دی الله تعالی دا خو دنیا بیوټی ده تاسو څه دا دنیا بیوټی او سفلا خانه خیر ته کله کله دا کار کوي فرښتہ ډېر مو دوشو د دا کار نه کوي اوس پر خان چې دا تکیو کی څه ټیکه کباب څه سو کی دا ټیکه کباب کیو کی او هغه چې مونږ خرو نو خوند راکې ولی ځکه چې لوګه ده څه لوګه ده اوس که لوګه نه نو بیا خو ټیکه پرې ده چې سالم ګد دلم سر کې نیس خوند راکې وای بادشاہ وزیران تپو ته کو یو خوراک کې څه شی مزیدار ده نو یو وزیر وی یره جی مایان چې ویته کی فش بل وی یره جی غټه غوا چې په حق درې مو یره لیمب نشي دا پټی کیو کې دا ټول یو وزیر سے یو خادم سو
خادم چې هغه پنکې و هغه نه هم باچا ته پوس کړ وې ته وایې هغه وی چې خوراک فی نفسه هیڅ شی مزیدار نه دی دا لوګه ده چې خوراک کې مزه پیدا کوي ډېر قیمت وی دا لوګه ده چې خوراک کې مزه پیدا کوي وی که وګې نو وچه روټه هغه هم دومره خوند کوي سړی وایي څه مزه وکړه صحیح شلمبو سره به وچه روټه وکړئ داسې خوند به درکوي صحیح او که لوګه نه وي نثار احمد به کیږي کړي تاته به وایو ته وایې ته نه کیږي صحیح په دې زړه مې ورځي ځکه چې لوږه نشته صحیح شو نو د خوراک خوند د سره وجې دی د لوږې د وجې د سیرابۍ خوند د سره وجې دی د تندې د وجې د لباس خوند د سره وجې دی د بربنډې د وجې د صحت خوند د سره وجې دی د مرض او بیمارۍ د وجې د نیکۍ خوند د سره وجې دی چې مقابل کې بدی موجود ده د رڼا خوند سره وجې دی چې مقابل کې تیاره موجود ده چې په لغه اوس د خبره نو الله تعالی پیغمبر علیه السلام ته چې کته دا غواړي دنیا کې ټول خلک مؤمنان وي ستا په شان د دې امکان نشته دا خو دنیا بیوټي نه ده دا د دنیا ستا د ایمان دا خوند ذکر چې مقابله کې د ابو جهل باندې حرامي بنت ده دومره لوی شیطان موجود ده که ستا ایمان دومره قیمتي شی ده صحیح شو انا جعلنا ما غل الارض تاكسرا جعلنا ما غل الارض منگردوری دیا شیچ پزم کبانے دے زینت اللہ دا خائست دے دے پارا دسو شرے دا شائست دے دے پارا لنبلوهم نو دا یو قدارا چی دنیا جوان روان ہی پا دی اپوزٹس کمبینیشن مارے دے نمبر اول او نمبر دویم چی دے انسان پیدائش کی حکمت ہی ابتلا دا دسو شرے ابتلا آزمائش سچ ده آزمائش نو آزمائش په باندې چې نه کوم بدواړه موجود دي کټور خلک نه کار کوي د آزمائش کنه کښتا صحیح اوس سړې دنیا نه راځي تعلق شي او دې چې تا غره کې اوغار کې کیږي غره کې اوغار چې د الله تعالی عبادت کوم تا دا غي عبادت هیڅ کوم رسول نشتا ثواب او دقر چې تدې ګن کې اوسې او بیا هم خدای تر کړه نه کیږي چې بیا پر زمون شیخ رحمت الله علی هغه دې با کې ولې تفاو ویلا یو ګډه جړل بیچاره ته پوزو کې مور ولې ژاړي وی زوی مې مرش سمش زوی مې مرش او ته داستا زوی څنګه سره یو چې تور په زوره ژاړي وی دې نه چا د خو نه چا بده وی بیا مو ته ژاړه بیا مړ خو صحیح شو بیا په انسان کې نو چې نه چا د خو نه چا بده زګر دنیا مقصد دار شي یا خیا یا بدیا صحیح یا خیر یا زمون شیخ رحمت الله علیه فرمایل وی چې مسلمان دی نو ٹرائی کو چې داسې شي لکه ابو بکر شي کوشش خدا کا ٹرائی کو چې داسې مسلمان شي لکه ابو بکر جو او وی چې کافر دی نو بیا هم کوشش کوا چې داسې سخت کافر لکه ابو جهل شي صحیح وی کله عبد الله ابن ابی منافق ځان نه جوړوا خو یا دې طرف ته شه یا په یو سپین شه په بل سپین شه یا انتهایی خطرناک شه انتهایی ناکاره شه صحیح او چستا مطابق کی تل نکی چې پدې شته هغه سره دې تبا سره یو خو څه مشکل دی یو خو څه دی خو څه مشکل دی خو څه مشکل دی چې دا مطابق کی تل نکی دا سره دې خو درا نفس دی سوې ورته ترانسفسټایټ یس ترانسفسټایټ انګلیسي کې ورته وي ها ترانسفسټایټ دو قسمه یو غواغی چی بی سڑه خواست اتوار و عادات لخل بشانی وی خواست ده بدن پا اعتبار سڑه دی خواتوار و عادات ده شد و پشانی شد غنی جامعی شد غنی ده فلان فلان نور جی سڑه ناغت وی هم پرادایت اغت مخنس وی حدیث کی ورد سو مخنس وی صحیح چی اغنو زان پا پلک شد جوڑا کرده او یو کن سا مشکل دی اغا خدای پیدا کرده سی چی اغم سڑه وی ام خزای یا با الفاظ دیگر ده سڑه وی او نشته دی صحیح هغه دواړه تقاضی بدن کې هی دواړه تقاضی موجود دي صحیح یو شیغان یو لوی مولا ته شه من ته کی داونه د دې هغه محقق توسی محقق توسی د توسو محقق تو هغه درس ها سمرا خان هغه درس ها او دا هغه په هیستری کې لیکلی دي چې هغه وعده کړو مو وعده شو دا نوی نوی مسئلی به یاد وی فریجان دا دین که طور نوی نوی مسئلی دی نصور الوی علم نوی محاقی توسی
په منطق کې لاجیک کې دومره لوی کتابونه لیکلي دي بس خدای پیدا کړی دغه سبب ان جعلنا ما على الارض يقينا پیدا کړی دي هغه چې پدم کوانه دي لینا تلا خایست دې پارا له نبروهم د دې د پارا چې آزمائش کو دوی باندې ایهم احسن عملا چې کوم یو د دوی به تر دې عمل په اعتبار باندې و ان لجاهلون ما غليا ايقينا منغا لجاهلون ما غليا ګرځون کی آسیلا چې پدم کوانه دي سعیدا جرزا سعیدا نو سعید وی میده خوری تا میده خوری تا او جرزا مانا وچا جرزا مانا وچا نو اللہ تعالی فرمائیو چه دازم که بانی سمر شیر دا بطن نگره زره زکو خوری سر بی خوری کو خوری سر بی خوری کو او جرزا مین وچ بشی مین زن نمی کفی ام حسدت انا صحاب الکافی آیا تا دا خیال کرے دے چه ملگری دغار و رکیم ادرکیم ملگری دغار او درقیم اس درقیم دتی پا تفسیر کی دا مفسرین اختلاف دے چه رقیم پا مانا دا مرقوم دے او مرقوم مانا مکتوب مرقوم مانا مکتوب لکل شوے صحیح رقم رقم مانا لکل لیکن نو رقیم مانا مخطوطا رقیم مانا مخطوطا چه دوی دغار پا خلی بانی یو مخطوطا لگه دلیوا یو لوح لگه دلیو پا غی بانی دوی نامی لگه دلیو صحیح نو دی وجه چا با دوی تا اصحاب کاف دغار دا وجه چا با دا علی تختی دا وجه و تا اصحاب الرقیم تختی والا خلق سوک والا تختی والا خلق و تختی والا نمون لگه دویم رقیم دو دوی دا غصبی ناما و چه ورسنا و رسی ذکر راگا در قرآن کی او درین رقیم دا غر من دی چه پکم که دا غار دی و دیو تا پنا غصبی دور دور آنم دی غار دور آنم آن منطقی کو منطقت الرقیم بانی مشہور دی او غر دوی جبل الرقیم اردن کی غار تسوئے جبل الرقیم ام حسدتان اصحاب الکافی آیا تا خیال کر دے ان اصحاب الکافی چی اصحاب کاف ان اصحاب الکافی چی اصحاب کاف اور دوی دا علاقہ دا دا بحیر لوت اور دریائے اردن پا میس کیوا بحر لوت دا بحر میت تے ڈیڈ سی دے تا بحر لوت ہوئی سوی بردہ بحر لوت ذکر دا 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 لوت علیہ السلام قوم اللہ دا سمچت کر اور اُلٹے راوا چھو صحیح یہ انگریزی کی کتاب میں لیوی دی پیرش دی نیشن دی پیرش دی نیشنز ناغے کی آنکول ہسٹری کر گیا ناغے کی دا سمچت کر اللہ دے را خلاص کر ندغ سمندر کی چرا اگر دو نو هغه د ځمکې ټول اجزا هغه په دې سمندر کې داسې تحلیل شو چې د اوبو ډینسټي دومره زیاته شو کثافت یې دومره زیات شو چې اوس په هغه اوبو باندې انسان سملی نو ډوبی نه هغه اوبو باندې انسان سملی نو ډوبی نه زه په خپله پکې سملاست زه په خپله پکې سملاست بس اوبه دې ګرځي غلا سي حالانکه لوی سمندر دی اوبه دې ګرځي او ژوند پکې نشته ژوند پکې یعنی مین چرته انسکټ چرته ژوره مه چونګش هیڅ شي پکې نشته صحیح صحیح نو دا ټول څومره فارد سو زنګ سو سو څه چې دي چې دا سره راو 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 پکې ا ټول ورسره تحلیل مکس کړه ورسره څه وکړه ورسره مکس کړه ورسره نو دا غي ډینسټي دومره زیاته شو څه بلغه تا په ساينس کې ویلو چې څه وجه ده چې په سمندر کې یو ورته ګندل استن اگر دو بیگی او یو دوی شپ پکنی دو بیگی مسئلہ چی دے دے ستنی وزن دا مساوی الحجم قبونا سیوا دے دے وجہ دا دو بیگی دا شپ وزن دا مساوی الحجم قبونا کم دے دے وجہ اگر دو بیگی دا کر شپ وزن نا کوکلا شو
صحیح وسمر حجم والا اوبچ را را نیولی دا غی وزن اغل نشپ نزیات د دې وجه شپ خپل شه د باندې ساتل او هر چی استند اوس دا غی سمر حجم دی نو دا غی د حجم اوبچ روانه نو دا غی نه د استنی وزن سیوا دی دی وجه په کې دی صحیح اچھا پکې جواب نکلو وستن څه کړه دیږي چې لامبو ولا نه ورلی او شپ څه کړه دیږي چې لامبو ورلی اسی جواب ہے تو نوزان تھا دے انسانی باڈی کی سونا تھا انسانی باڈی اب حجم میں سونا دے دچ پاگا بہر میت کے سورا کو بہت ددر حجم برابر بھی داغی وزن ددر باڑا ہے نسیوا دے داغی وزن ددر باڑا ہے نسیوا اور دغ وزن تھا چکم انسان یعنی مر انسان دادے عبوت ورہ گردو خدا مرے بچ ساتی صحیح عبوت ورہ گردو نوزان بدن کو پڑتی ہے صحیح دغه بدن اوپر سیږي داغه حجم د مساوی حجم او بونا یعنی حجم زیات او وزن کم شي په مو باندې مچ وزن په مو باندې کم شي نو به سفر راوړي صحیح څه دي نه خچیر ده چې لا څه په هلو او په څو دري اوردن مېسکي دري اوردن او بهر اوردن کې بهر لوت اوردن کې بهر لوت د اسرائیل اوردن په مېسکي دا غار معلومیر ستاسو ویني نه ورته دنه کې قبرونه دي اصحاب ته ژوند دی وو اوس دنه پراته انتظار کاوه سر جیمز یو پریس دی دا ولیکا سر جیمز جے اے ایم ای ایس دے پسنور سوا او دو پندوس کی پیدا شوئے دے 452 عیسوی کی او پسنور سوا سنور او یا کی دے پسریانی جبا کی پل مواعظ نکلی دی سریانی جبا کی پل مواعظ نکلی دی او دالے مختلف جبوں کی ترجمہ شوئے دے اغم دا کے سفل کتاب کی بیان کرے گبن جو کتاب نکل دے دی فال آف رومن امپائر دی فال آف رومن امپائر اغم داغا چپٹر نمبر 33 کے چپٹر نمبر 33 کے دا صحابہ کاف واقعہ نکل کر گئے اگر دا بادشاہ نو نکلے دا آغا زمانے ڈیکیوس ڈیکیوس ڈی ای سی آئی او یو ایس ڈیکیوس او مفسرین ام تفسیر کے در بادشان ام کل ڈیکیوس دیکھی کل ڈیکیانوس دیکھی کل ڈیکیوس دیکھی کل ڈیکیانوس دیکھی سکا مختلف ایکسنٹ بدل شی نو نمون کیوں فرق راجی صحیح وقت سرپ نمون کی فرق راجی یو کاکا او خلق مرتا حیاتے حیاتے کاکا رہے سرے نظمی اموری سے وغور تے رکھا پتی آواز بانے پتی آواز بانے گا ہاں مکہ یا اس تاہ نمران کرے آگوی مادر جی کلے پیسے ہوئے او خلق اللہ میں ڈوڑائے اور کولا چائے موڑ کولا کہ خلق برا تو محمد آیات خان بھی وی بیا میں ڈوڑائے بس را صرف چائے موڑ کولا ہے کہ پیسے کم شے نوی خان میں رکٹ کے محمد آیات دی رہا تھا صحیح نوی اس چہم درہ دیا ہے اوزر کو کلشم یا دو دلہ ہاں نو محمد نے نکٹ کے بیرے تو حیات کیا کہا دے صحیح وی اس اگر یو ظلم چینے شو مرکو لینا حیاتے رانے گڑکو وی کال لیتے زان نوم میں مو تشتے وقت باتے کے
داو چې حیات راځي دا په ورو کړه تاسو زموږه محمد حیات خان دی صحیح او که زموږ دې کړي شیر شاه هو دې نو دا بادشاہ دروم حکمرانو د دو سوا نسل ویخ نا تر دو سوا یو پندوس بوری دریکالا او دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پا فالا ورز باندے دم مثالی ظلمون شروع کری دے بس دا عیسائیت فکری طور مخالف او گیبن دا دای دا خار نم لکلے ہو دا صادقاب دا خار نم ایچ ایس ایس ای پی ایچ ای ایس یو ایس ایف ایس ایس او مفسرین ام تفسیر کی نم لکی افسوس عیسیٰ نم دا خار درومیانو مشهور بندگا دا نوجوانان پاخه مسلمانانو د عیسیت عیسی علیہ السلام باندې په خار عقیده او بادشاہ د عیسیت سخت مخالف لہذا رضی الله متعلق ورته رپورټینګ وشو سیدا غبی ترسان نو دوی یې گرفتار کرای اوس تر نو هغه واقعي الله تعالی ذکر کوي چې ام حسبتا یا تا خیال کړه دې چې سابقا بو صابر تیم کانو ملایا تنا حجبا دوی زمونږ عجیبه نشانو صحو کانو من آیتنا عجبا دوی زمونگا دا عجیبا نشان اللہ تعالیٰ کہ تاریخ دولت ہو دینا ہم عجیب و واقعات بارتا ملاوشی دینا ہم خوچر اور دوی تا قوز دے کرے دے نزدی جواب در کون کنی دینا ہم عجیب و واقعات تاریخ پشتا اذ اول فتیتو الالکعافی یاد کاغو چی پناوا غستا الفتیتو دا غزوانان الفتیتو دا غزوانان الى الكاف غارتا فقالوا ندوي ربنا آتنا وربت منگراك منتا من لدنك رحمة دا جانب پنن میرا بانی راکے وحی لنا او فراہم کے منتا من امرنا پمعمل زمون کے رشدا ہدایت و استحکام زمون کا معمل دین چیزا ہدایت رہتا فراہم کے ہدایت کی استحکام رہتا راکے چھے کمزوریش گارا نکو کہلے سڑے بھی خوب مسلمان مجھے تکلیف پیرا شد ضعیف شي الله تعالی دې موږ باندې ابتلام راولي خو که کله راله الله دې استحکام راکړي فضربنا على آذانهم ضربنا على آذانهم معنا دا چې موږ سیل ولګولو دې په غوږونو باندې سیل نور کولو دې په غوږونو معنا دا چې اوده مې کړل ځکه سړی اوده شي په غوږونو سیل لګي ته بیا اورېدل کې فضربنا على آذانهم فکر اورېدل کې دې معنا دا اوده نه فضربنا غلا آذان مونږ ودکل دی دونکی مستقل ضربنا غلا آذان هغه خوب دی چې سړی دړ کېږي فضربنا غلا آذان مونږ دې دونکی ودکل فل کافه پغار کې سنینن سوکالا ودن شمیر له شیو کالا اوس دا سوکالو رسول الله تعالی ذکر کوي ثم باسنا ابیا ما دوی را پورت کر لینا لما دے دا پارا چی منگا مشاہدو کو ایو الحزبین چکم یو دو گروپنو نا
اخالمال بسو امدا اخشمیرون کی دیدا وقت پارا جدوی تیر کڑے دے چی آیا دویتا صحیح پتر جو سورا مودے تیر رکھلا کہ اللہ تا صحیح پتر نگو یا قصد اصحاب کہب دا اللہ تعالی دلیلو کو گولا پسو شوینو باندے دا توری کا نمبر اول چی ایمان دے خطر کی نو حجرت کا واللہ زندگی او چی حجرتو کی نا اللہ تعالیٰ بدر سر معاملہ کئی خارق عادت خلاف عادت سنگا خارق العادت پنو کا بسورا جبندے پا دکی سورا مجھا جبندے پا دکی خارق عادت آنا کے پنو کا پسند سڑے جبندے نشی پا دکی دے او دکی دل چیداتونا لس گھنٹے کی نبیر سڑی سینہ درد شروع کی رکاتور سٹیمی سینے تراکی نسڑی سینہ درد شروع کی بیا نور دشو دکی دے سیدہ اس دکی دری سوا نو کالا مسلسل ہوگی دے سو نہ کہ نو کی کیدل نتی کی کیدل نے او دس ماہ دی ضرورت رات ہو صحیح او اپنے سینے درد کو خارق عادت سچے خارق عادت خلاف عادت ان یو یو سنگا ان یو یو غیر عادی طریقے سے نمبر اول نمبر دو دار پھر وہ دکی دل بری سوا نہ کالا و بیارا جون دکی دل راپورتا کی دل دائے پا باس بعد الموت بانی دلیل کرو چھے کم خدای خلق بری سوا نہ کالا و دب خوراکا و بیسکا کا ساتھ لشی او بیارا پاس او لشی آ خدای پا دے قادر رشی بڑی بیارا جون دکی دام بڑی آگنا دکی دل دل منگا پختو کی ضرب المثل دے مڑا او دب یو شہ دے مڑا او دب یو شہ دے او درائم چه دا حقائق و اثر پتا دا صرف اللہ پتا ایون دو انسان چی کم مبتلا دے پدے معاملہ کی اگر تم کل پتا نہیں لائے معاملے اس دے ادو دے سوا نو کال دو دی پو بدن بانے دا عمر کرشے ہو اور تو اللہ تعالیٰ ذکر گئی دیکھ پلے کنفیوز چی مصورا وقت رکھا خبر دین کرالا نو پتا ہو لگی درائم و مسئلہ چه دا حقائق و علم چاہتا دے اللہ تعالیٰ دے آوازی نحن نقص عليك منگ بیان ہوتا تھا نباؤں کی سردوی بالحق کے تفصیلی انہم فتیتن دا زوانان انہم فتیتن دا زوانان نہ دا زو بول کے دا زوانان صحیح اس زوانان کو منگا ٹولی پوچھ سڑے جوان مردے کار کی منگو دا زوان دے صحیح سڑے دے رنگ دے سڑے دے ہاں رنگ رسل ہو دے شرشا کرا کلا خطا ایک جوڑا ہو کی نون جاؤ تو سڑیا رنگ رسل ہو دے سکا سڑی تو بارا کار ہو تاریخ مر جوڑ سی صحیح نو جو دجوان مرد ہے کار کی سوکو کی نو سڑی کو ٹوڑ سڑی وقت خلق اشارہ کی دا سڑے ہے دا سڑے دا سڑے اللہ تعالیٰ ہوئی دا سوانان دا سڑے انہم فتیتن دا زوانان و آمنو بربیم دی ایمان راوڑو پر و دگار پر بانے و زدناهم ہدا منگ دوی انکریز کریو پا ہدایت کے و ربطنا غلا قلوبے ربطا یربطو تلل تو بھی سوشیتا تلل تٹائی ان تو بائن اور منگ تلل کریو دوی پزنونو یعنی استقامت مولاور کرو منگ تلل کریو دوی پزنونو مانا استقامت مولا کرو وربتنا غدا قلوبے مونگ تڑل کریو پدرون دزوی یعنی استقامت مولا کرو سنگ استقامت مدائی بیان دیا از قامو کل چدی ادرے دل دپاس شاروان دی فقالو ندوی ربنا رب السماوات والارد بادشاہ پخل کو دا منن چر رب زین بادشاہ پخل کراو تا دا بے منن پی چر رب زین دا زوانان چې دا هغه مخکې ودرېدل دوی ورته ربنا رب السماوات والارض زمونږ رب د اسمانو او د ځمکې رب دی ته څه دغه لوبه جاي صحیح هغه ته څه دغه لوبه جاي تاسو پښتو کې به موږ راځو یې صحیح ته پښتو الفاظ به څه چې تاسو د خرج وي زمونږ رب څوک دی الله دې چې اسمانو او د ځمکو دا ډېر مشکل کار دی چې د بادشاہ او د حکمران او بادشاہ هم داسي کہ نہ پکی عدالت بھی ہے نہ پکی جمہوریت بھی ہے نہ پکی انصاف بھی ہے نہ پکی قانونی بلکہ ڈکٹیٹر بھی
صحیح نو ڈکٹیٹر مکه خبره کول ځکه چې اندر ډکټیټر قانون خصي دا خپل نه دا خپل جبې انت قانون نه کتاب دی د ډکټیټر خپل جبې دی قانون دی خو چې هغه څو نه قانون دی خو چې هغه څو نه قانون دی دا څه وخت دی خبره کول ډېر مشکل کار دی صحیح اوس کوم ځای کې ډیموکراسي وي یا عدالتي نظام وي یا سلیکل قانون وي سړی ته خبره کول شي د حکمران مخکوم د صدر مکیوم کوي د سر اعظم مکیوم کوي د گورنر او د والی مکیوم کوي چې کوم ورته پدره هم وسو کی عدالت ته مړ باندې سو کی عدالت ته مړ باندې کی زما اٹرنی مم لګي د اٹرنی جواب مم لګي زما اٹرنی بل لګي د اٹرنی جواب بل لګي صحیح او دغه وجه ده چې بلا ډیر خلک هغه ادا ځم کی ته ونیږي چې تل بیا د دې ملک قانون نه اپلای کیږي چې اٹر دی رانه ولي څه ونه کی اٹر ځکه اٹرنی راول بیا هو جنگ کې اٹرنی قانوني جنگ کې قانوني جنگ کې سړی بیا بادشاہ دی او ما کوم مار خوري شکست دی خو چې کوم دی قانون هم نه عدالت هم نه نو اوس په ډیکټیټرشپ کې اته قانون نه دی قانوني اس قانون عدالت وی ها برای نام ونی چې هغه د ډیکټیټر وایي بیا ځل شي چې ډیکټیټر وته سو وایي نو عدالت او جج وما کار کوي چې هغه تم پکړه چې کدا کار نه کوي نو سر په شی وسبا نن سبا روان کړی نو په داسې حالت کې حق خبره کول د داسې حکمران واندې دا جهاد افضل دی حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام حجۃ الوداع کې پوښه باندې راسورو چې لومبای جمعره تراله او جمعره وښتا یو صحابي ته پوښتنه صحیح اما یې تپوزه ځکه وکړو چې جمرات مشتل خوندل مشکل کار دی اسانه ګران دی پوره اولو jihad دی پوره اولو دری وجه په خارق دی نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته ویجی ایو jihad افضل کم jihad دی بهترین jihad دی زما په خیال هغه سړي دی کې خوړلې دی دا ته په څه ځکه کو چې هغه خو دی کې خوړلې چې ما هو بجوان کې داسې اعلی jihad کو دی وجه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته ویجی کم jihad افضل دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته شو کتره او خپانه سور شو روان شو دیم جمرات چې دې به جمرې تورته او جمرې بیا وښتا نو بیا دې تاسو ته کوي چې ایول جهاد افضل کوم جهاد ډیر افضل دی پیغمبر اسلام ورته بیا وکړ بیا په روح باندې سوچ جمرې قوت روان شي چې جمرې قوت را ورته حضور اسلام جمرې وښتا ابو خبانه سوړید نو صحابي بیا په درن ځل ضرورت نه چیرې ما په خیال ته ما دا سوال مناسب نه دی کې پیغمبر اسلام کرم داسې نه کوي سوال جواب خامخا ورکړي سوال جواب خامخاوه کې د سوال په جواب کې هغه د مالدار او د غریب فرق نه کوي د لری او د دې یا د پیژنګری او د نه پیژنګری فرق ځکه پیغمبر دی هغه نسبتا ډیسکریمینیشن نشته خو دا مال چې جواب نه راکړي شاید چې دا سوال زما سمناسب سوال نه دی ځکه مخته وګوري روان شي نو چې دا درېمه جمله مو وښته نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خپله تپوس کوي اے نه سائل اکه مرګري تپوس کو هغه چاته دی مرګري تپوس کو اغه چا اوس دا ولې پیغمبر اسلام جواب نه ورکو چې مرګري مونږ په یو اهم کار باندې اختیو دي کې بل شی مو مخه کوا ټول ته وجود یو عبادت طرف ته کله کوم عبادت کې روان دي مرګ دی وجه مال بال ته حق کې غسر افلا په توا کې خلک لګیاري ټلیفون باندې خبرې کوي چې خدا سیل ور پوښي شیطان په دې نمبر شي دی صحیح دیو در منزون خراب کی دیل بیان خراب کی دیل درد خراب کی دیل تواب خراب کی دیل سعی خراب کی سا عذاب دے بس میوزک لگی آئی تو مسجد کی میوزک بیت اللہ کی میوزک دا سا عذاب دے ہاں تنہ نے پیٹو خلق لے خبری کے فتنہ شوی دا ہاں شیطان بعد بیم شیطان دے دا عبادان چور خراب کرو وزه دی یو پیغام مدا پته لګی چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام حالانکه جمرات مشتل واجب دی جمرات مشتل وا طواف فرض دی طواف څه فرض دی هغه واجب عبادت کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام وی چې کوم عبادت کې دان ټوټلې هغه ته دی ورته کا ټوټلې حالانکه هغه صحابي هغه څه دنیوي خبره هم نه کوله دینی خبره هم کوله دینی دغه پیغمبر علیه الصلاه والسلام وی چې هغه خپل خو بل وخت ته کولې فارغ صحیح دا یو خبر یو نو تر هوته به مرزا چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام کله د عبادت نه فارغ شو نو د سائل سوال یا سائل هغه له صفر کې ضرب ورته ته هغه اهمیت له پیغمبر علیه السلام نظر کې چې سوال دیوم اهم دی تم اهم دی خو موقع نه و دا موقع نه و دا پیغمبر علیه السلام ته پوښتنه کوي اے نه سائل
هغه مرګر چې تاسو کوه چرته ده هغه وی زين حضور اسلام و سلام ورته افضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر بهترین جهاد ده ظالم حکمران باندې حق خبر کول دي بهترین لکه عام کې حق ته کوته دي یا بشید کېږي یا بنه شهید کېږي لکه ضروري خو نه چې تاسو دشمن ته باندې غالب دي کله به تم غالب خیر بسې تب هم غالب او دلته بادشاہ او غم ظالم او ډیکټیټر چې نه پکې جمهوریت شته نه پکې عدالت شته نه پکې محکمه شته نه پکې قانون شته نو یقیني او حقي خبره چې مغه زور ورده ته په دې زور ورده دي په مغه زور او جهاد زور ورده او کلمه حق کې چې هغه نه مرده خلاف ده نو نتیجې څه ده مر یعنی تا ځان یقیني مرګ ته تل لري نه بهترین جهاد ده نشته افضل الجهاد کلمه حق عند سلطان جائر نو دې ځوانانو دغه جهاد وربطنا على قلوبهم استقامت والكدويتا اذا قاموا قلت بيودري دلت باسجان والدي فقالوا نويوي ربنا رب السماوات كي رب زمونك رب داسمان ودزم كده لن ندعو من دوني الهل منك بنبلو بغير دي الله رب المعبود لقد قلنا اذا انشطتا او یک داسه موکل نو یقینا مونږ یو خبره کړی کله الله تعالی او بل معبود اومنه شریک مو پیدا کړ دا ډیر غند خبره شقت معنا چې داغه په ګندګۍ کې اس حد دی دا اعلی درجه خبيث خبره شقت د دې لوی زیادت خبره د دې لوی زیاتی او د وایلیشن خبره د ترانسګریشن خبره او په دې طرف دا نه چې دایر وي چې زمونږ رب رب السماوات والارض او دا اغنا علاوه که مونږ بل چا ته رب وایو دا د انسانیت خبره ده نه دا د عقل مندۍ خبره ده نه یعنې معنا دا ده چې په الفاظ دیګر بادشاہ ته وایي چې ته بېلکه خر یې چې ته ځان ته رب وایي دا څوک چې تا ته رب وایي دا تاسو ټول څنګه یې خرونه یې خو لکه یې بنشته صحیح او صرف په دې اکتفا ونه کړه صرف په دې چې باټم لاین کرے هغه ته خبره وکړه اوس ته تصریح کړي ایکسپریس یې کړه وی هاولای قوم نتخذو وی داد مونگ قوم دی اتخذو من دونی آلیہ دی جوڑ کری دا اللہ نال او نور خدایان لو لا یاتون آلیہم بی سلطان وی دی رات ندی کری دا دی خبر اقبل دی پارا بی سلطان بین پیو واضح او کرسٹل کلیر دلیل بانے دا اللہ نال او بل چاہتا خدای وی نو پتی بانی سا کرسٹل کلیر دلیل کو لپکار دی نو چې دلیل وسره نشته نو معنا دا ده چې خدای باندې افتراء کوي خدای سره شریک پیدا کوي نو دوی سره خدای باندې افتراء کوي جوړول کوي دروغ پی جوړوي نو ورپسې فیصله وکړه چې په من اسلامو پس نشته نه زیاد بالم دا آجانا افتراء علی الله چې هغه جوړ کړی الله تعالی باندې کذبن دروغ نو معنا دا ده چټولی می هغه ټول چار پر ظلم باندې دا ټول خلک کې ناس دي دا ټول ظالمان دي دا ټول چې مستای کې منستران ناس او والیان ناس او ګلوی جرګي ممبران ناس ټول بلاګان ناس دي وی دا ټول خلک دا باندې دې ځوانانو ته وی دا ټول نیولې دي ټول ظالمان دي صحیح اوس بادشاہ یو خوره دې جرأت ته وکړه چې دا څومره جرأتمن خلک دي صحیح حالانکه یې بادشاہ سره قرض کول نو خو بس پوری به دا سړی روان کړي دا سړی څه کوي ها شنه کوي فند کوي پانسي کوي صحیح خو دې ځوانانو متعلق دې ته وې وې تاسو ته ټایم درکوم تاسو نن لړ شي سبا بیا خبره کوم سپی دی باندې سوچ کوي ځکه تاسو ځواني ده تاسو چې ځواني ده زنه قان تاسو دغه ځای شي دې خبره باندې سوچ کوي تاسو ایموشنل شي څنګه شي احساسات شری نو دوی چې بار راووت اے چې څنګه راووت خپل کې یو بل سره خبره په سبا وې موږ سره خبره کو خبره موږ نه کوم چې دانو موږ وکړه خبره موږ نه کوم ځکه چې زمونږه د دوی یو بل سره سمې نه راځي دوی په یو لار روان دي موږ یې بل کړو مخالف شي بچ زمونږه د دوی خبره دا د سمندر دوه بیچونه دي چې کله تر قیامت هم یو بل سره یو ځای کیږي نه نو سمندر دو بیچز امکان ست میں کمت پوری عمر سرائیو دش بیس دو بیچے دیر دیو دیو وجی چلی کلیو بر سرائیو دکی دے دش نو امون دو سمندر پر یو لکو جی سمندر پر تو بن رکھتی دیو دائی چیدو امکان نشتا زمونگا لوی عقیدہ کی دیر لی فرق دے نو دیو وجی ہوئی
چه ویزی اعتدلتمو او چه کلوی تاسو سان لشوی دوی نداکی دی پید بار وما یا بدون او دا اغخدایان چه دی عبادت که شوی دا اللہ نا فاغو الالکافی نبیا پناو آخر یو غار تا یا او تختی او چه تورا بور تراشی بس دا سب غار بنو سوئے او تورا بورا بور گئی چه فاغو الالکافی بیا پناو آخر یو غار تا ینشر لکم ربکم اللہ ارساس رب بدر کی تاثلا من رحمتی رحمت پر ویحیئ لکم او فراہم بکتا تا من امرکم پو معاملت تاثل کے مرفقا اسباب لنرمائے اسباب لنرمائے او در حق اللہ تعالیٰ ویدو جو لڑا غار تلاڑا وترشم سیزا تلاڑا وترشم سا اتبوین نور ازات لغت چکل راکی جی تزاور ان کا فیم فاتلے بینے ندے علف گئی دغار دوینا کی جانب تا و ازا غربتو کرت نبیگی تقرز ان سا تشمالے نبیا پری دوی چپ علف تا یعنی دا نور چی سہر دی نور دی پا خی سنگ بانی تیری جی چی مازگر پیو دی دی پا گس سنگ بانی دیکھ ادا چل کر سی اور نقشے ٹگورے اور دادا اپلائی کے بالکل ہم دکا انداز دے چو خدا دادا یمین چا مراد دے بنا نوتن کی چا چی کم سڑے دے غار تو ورنہ نوزی نو دا اگر راس اور چپ مراد دے چی دے ورنہ نوزی نو مشرق دا راس ترازی اور مغربی چپ ترازی نو دا مشرق دا چی کل نور راسی جی پراستہ لاس پانے مغرب کی کل پریوزی نو دادا غار چپ ترازی وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَت تَّزَاوَرُ عَن كَافِرٍ ذَاتَ الْيَمِينِ وَإِذَا غَرَبَت تَّقْرِضُهُمْ بِبِيضٍ تَقْرِضُهُمْ بِبِيضٍ ذَاتَ الشِّمَالِ وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْهُ او دوی فی فجوت من ہو فیو پرا خضائی کی ریت دے گار مزمان شبہ انتا جوڑا کم علاو پوری گئی ایدا دا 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 طرف نے بند اس کو بند دے گٹن پر دے دیں یہ سورے دے لے جا اپنے طرف سے بند رکھ لا رکھو سورے دے والے بند نے کس رکھو صحیح نہ دغه میس کې کوم دایچې دی پرته دی د ته فجو وای فجو معنا فراح پکای ځکه چې انټرنس دایم تنگ دی او هغه انډی هم تنگ دی په دغه میس کې فجو را فجو معنا فراح پکای او کولاو دی او د فجو دی او معنا دا چې فجو هغه د برنه کوم سورې چې دی ته فجو وای نو دوی چون کې د هغه د لاندې دی او سورې بالکل د دې میس په پاس دی صحیح وهم في فجوة منه أطيطا فراغ فيجدي فراغ يسكد بذيذار ذلك من آيات الله دا آياتنا دا الله دي مشاني دا الله دي من ياد الله واسو چهداية والكي أغلى الله فوال موتد نو دے ہدایت یافتا دے ومن یرسلو سوچ گمراہ کی اللہ فلن تجد لہ ولیا مرشدا نو تنشی من دے اغد پارا ولیا مرشدا اس کو پروٹیکٹر چی اغد ہدایت ورکی و تخصبہم اقاضا اس اللہ تعالیٰ وی دا سورہ پوریش دے جوان دیو سورہ پوریش دے جوان دیو و کنت تخصبہم اقاضا نو پیغمبرہ کتا آغا وقت لے ہاں نو دوی وو او دو خطا و پی خیال کو چکن دوی ویخ دی چکن دوی زکر دوی سترگی غلی دلی بی او دو پا غلی دل سترگا ہاں رونی
وتحسبهم عقابا او ريبتا چه خیال بده قود ایبال دویخو وهم رقود خدود ونقلبهم ذات اليمين او منگا چه علول مدويلا فخی جانب و فجز جانب بانده چه بدن تیرا حق ملوشی زکر دیو خوب کی سرے پارا خوری سرے پارا یو طرف سرش یو طرف نسڑے بل طرف توڑی اللہ تعالیٰ فرمائی چه دغا فطری نظام بلدوی دوی دپارا جاری ساتل و دری سوا نہ کالا ونقلبهما من بعد اورال ودیلا ذات الیمین فی جانب تا و ذات الشمال او چپ جانب تا وکلبهم باسط ذراعه بالوسید اسپیر دوی باسط غلون کے ذراعه ذراعه تو سنگل ہوئی سب دیت سمائے سنگل ہوئی دا مخینے پیر سپیچ بھی دیتا ہم سوئے سنگل ہوئی زراغه باستون غلبون که و زراغه اغا سنگل اخبرولا بالوسید پخل دغار که وسید مانا ندا ای دغا اگر مطلستا خود لیچه دیو دار خل دغار دا ای تکی داس ادی داس ناس صحیح قبر ام پاگا دائی لوت تلات آلیهم کچر تائب تلاس لکره دوی بانی یعنی مینز که آغا وقت لیوی و دی دلیوی اگر وقت لے ادوی دلی دلی لولیتا منم فرارا لولیتا تبگر دلی دوی نا فرارا پتیختا ولمولیتا دکلی شبت منهم دوی دو وجه رو بند یرین زکر دوی نکان دور دور لوی شیو سکر جوندیو دوی جوندیو دا ارس گروتی که دا چی جوندیو دا ارس گروت که دا نو دریس وکی ویستان دور لوی شیو صحیح گیری سرو لوی شو نکاح سرو لوی شو دخپو نکاح سرو لوی شو سکر جوان دو پکے خود ایار سے بروت کیا دا کرنے کے صحیح شو نو اس کا پدغا حالت تیرے قتل ہے چیزا سے نہیں اس کا راپا سے اومی نکوئی وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ أَتْبَعَ كَرِشَوِ لَدِيتُ وَجِي رَوْبَنْتَ هَيْفَتُ وَدَيَرِنَا وَكَذَلِكَ فَدَغَ طَرِيقَا لَكَسَنْ چِلِي اُدْكَرِيو بحثنا مارا اٹھکر دوی راویخ نکر دوی لیتسا عدو بینو دید پارا چه پختنو کی پلنیس کی دیو بلنا نسا پختنیو کرا قال قائد منو اویو قصد دوی ناکم لبستو چه تاس دی غار تی سورو وقتی اک یو قصد نور دپوزو کرا غار کے مو سورو وقتی اک قالو نورو کسانو ایل بسنا یو من چه مونگا وقت پیر کرده ده یو رس پورا او بابا یو یا سیسا دو رزی یعنی مینز پرون مثلا یعنی مونگ پا لس بجے را دن نشویو لس بجے فار اگرام پا سار را دن نشویو داوز دا زوال وقت ده مانا دا چه یو رزشو دا با دوی ما رسی نو دا با دوی ما رسی ماز پخینی ابلوی نه نه دو را وقت نه تیر شوی دا ما پخیل دو گنٹی گو شوی زکر دام دا غیر روزی ماز پخین نه لبسنا یوما یا کوم یو راز دیه کړی دا یعنی پرون دا غلی دانن دی مړه دا ابل وینا نه دا ما غوړه چې کبر نو دا نشوي تاسو نوس نور کسان چې عمر درې نور مرګري هغه وته تروغه یې نو کو نه درغو یو راز کې یو نیمه راز کې دور نو کو نه لوي دې ګیرو ته وګوره دې ورته ته وګوره صح پاتل څه شروع مو ته کړی قالوا ابو ربكم عالم وي پروردگار تاسو خو په دې بما پاغه متبانه لبستو چې تاسو ته رکړې دل دا ورسګې دا اوس به مقصد عباس ته کال مو تلته دوه کال مو تلته لس کال مو تلته زموږ سم مقصد دی خو ارته چونو تیرسو ارته چونو تیرسو ها زموږ شه سه یو لطیفه لري یو سړی دی قبر یو دا سړی چې خوراک دی شو کیو څه شه د خوراک وی ډیر شو کیو وی هغه چې مرشه قبر کې ولا فرشته راغله را نو ورته چې مر ربک رب دې سوتې وی هغه ورته رب رب سکه یو قط مړای بلی کې راځي صحیح دا څه به مقصد خبر یو قط مړای باندې نتی هم وی دا څه به مقصد خبرې سور وخت مو تیر کړ راځو شو کال او شن کال او شو سل کال او شو دا څه به مقصد خبرې دي اے چې څنګه راول شو فورا ورته لږ احساس شو او د درې سو نه کال پرتو اې څه تاسو په کنه کېدو چې راول شو بس فورا ورته دغه کې احساس
قالوا ربكم أعلم بما لبستم فابعثوا أحدكم وألقى الناس بورقكم هذه ورق دا سلور تو ہے سپین زر دا نو دے سر سپین زر کوائن چھو سچے ہوا سر دا سپین زر سکی پیسے ہوا سر بے فاسو احدکم بے ورککم آدے پدا دا سپین زر دا روپے آدی چی دا دیل المدینہ یو کسو لے گئی خار دا فلینظر اغد اگوری ایوہا چکم یو دخار والو ازکا تغامل پاکیزہ او حلال طعام خرڅی ازکا پاکیزہ او حلال څنګه چې مسلمان د پاره دو شیونه مطلوب دي نمبر اول چې حلال وي او نمبر دیم ها چې هایجینیکلی هم بهترین وي یعنی دا نه چې سی یې لسی نو چې انسپکټر ولا سی ور کړی نو کله په ډوډۍ دی کړی چې حلال او خرڅی کې نو خپل فرق څه څه پای نشته انسپکټر ته لسی درکړي سی درکړي په کار ته ای پلس وي صحیح ہاں مسلمان کا مشن سنگ پر اوزے چلے مسلمان پر دے ریسٹورنٹ میں سلون بانے دیو اور مال غسر ہے مال غسر نہ مسلمان ریسٹورنٹ یا دا گروسری سٹور چھ اے وی پی زوم دے سڑے خسر دے صفائی فلینظر ایہا اسکا طعاما نو احل بیو نبی چھ حلال خرسی اس کا حلال خرسی ام طول مریض ساروی علا لے مریضان ساروی میٹ کاؤ سچے یا انفلوئنزا تیور برڈ فلو والا سب کے اقتدار فرق ہے خوراک شہر ہے کہ تو اس ماں پہ لذ لے بسم اللہ اللہ اکبر وہ بیماری خرچ ہو گئی فلینظر ایہا ازکا طعاما مدت کا مسئلہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چکم زے کے دادا توڑی کا مسئلہ چکم زے کے مسلمانان اکثریت کی مسلمانان اکثریت کی اسلامی کلچر غالب بھی سچے مسلمان کلچر غالب بھی نہ تا عیسائی یا یہودی کہ وقت خرچے ضرورت اس سے تپوستے ہو کہ انتہا حلال خرچے کہ حرام خرچے اب تو کلچر ڈامیننٹ ہے اللہ سے کہہ رہے کلچر ڈامیننٹ ہے داخو بٹول اتوار و عادات تو مسلمانوں میں پشا گئے عقیدہ میں بدل ہے اتوار و عادات کیسے صحیح لیکن زمون کا عقیدہ بدل ہے اتوار و عادات میں پشا گئے استاد پکندہار کی سکان سکان کی تو اتوار آدھا ٹوٹ دوں گی مسلمان والی صحیح سکے چاہتا ہوں مسلمانوں کل سے اڑا مین تھے مستری مسلمان ممالک کے سکھ بھی اور کہ ہندو صحیح او کہ عیسائی بھی ہے کہ یہودی بھی اکبل غیر مسلم بھی اگر چون خبر ہے کہ وہ ان شاء اللہ سب آبے ہو کم صحیح اس دا ان شاء اللہ دا کلچر ہی صدا الحمد للہ دا دا کلچر ہی صدا کہ خدا کری خیر بھی دا سا شیر دا دا ڈامینن کلچر ہی صدا صحیح نو آلتا دا عیسائی یہودی نم تا پوش کول دا سا لغو دی پس بچیا قصاب دے وقت اقلا خرصوا ہاں کشوبہ دی چنے بیویر کلیمہ آلتا بخاری حدیث دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی ہوئے وہ یہ مدینے دے بازار کی اوئے سائی دے اگ وہ خر صحیح ما تے پتہ نہیں تے دے تے کلمہ وہی کہ نہ وہی جواب ہا گئی صحیح اس کی راہ شبہ ہوا حالانکہ کلچر اسلامی ڈومیننٹ ہے اسلامی کلچر اب یار پیغمبر علیہ السلام کو مانا کہ ادم مدینے کو نپاک خار کے صحیح ال تا کوئی عیسائیوں کے اس کا واقعہ بھی زیادہ مسلمان بہو صحیح شاہ تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام داغر شبہ ختم ہونے پر ہوئی میں نے تیچ پر میں بسم اللہ کہ ہوا ہے اس دا یو عمومی حکم نہ دے دا بیک گراؤنڈ بگوڑے سب بگوڑے بیک گراؤنڈ بگوڑے دا نہیں جلتا سپر سٹرو مرالا اور بسم اللہ کو آیا صحیح دا حدیث بیک گراؤنڈ بگوڑے تو کہ امام بولی فرم تو والے فرمائی چی دا خلق تختیدلی ہوتی غار دا نو کلچر دا کفر ڈامیننٹو کم کلچر ڈامیننٹو دا کفر کلچر ڈامیننٹو دا دی وجہ دی تحقیق سر دا ہوئے چی اگر دی خپتہ ہو لگئی چی کم یو سڑے حلال او پاکی ذر رکھا صحیح امام رحمۃ اللہ علیہ فرمائی کہ کم دے غیر مسلم کلچر ڈائمنٹ کی اللہ تو مسلمان دکاندار نام پتہ لگے گا وہ حلال ہے کہ حلال اللہ لوڈی کا کہنا سے پورا خان تو اہم مسئلہ ہے
فلياتكم برزق من اوراد اوڑی دیتا ستا برزق خوراک منو دا آغا دکاندانا وليتلطف او گورا جیر چا سر دے بحث مباحثی نکی جیر چا سر دے بحث مباحثی نکی زر تو بحث مباحثو کی تطریب شا کسو شا کتریب شا صحیح نمو خوان جی خلقی زور کیس برا بزر ہو دی سبرا بزر ہو دی زور کیس دلتا اس کے سڑے چھے اللی کی روسی کی اس نائن لے ان نباد صحیح نا کرٹ لائٹ اور پامال کی پکوا کو انتظار تا پوست دکو ڈاکومنٹ سر کے نشتا اس کو نمبے تا پوست دکے وہ اسٹیٹس دے سرے نمبے اس ٹریفک تا پوست گئے کہ اسٹیٹس تا پوست گئے دو اسٹیٹس تا پوست گئے صحیح میں دائی میں نمبے اس پر اسٹیٹس تا پوست گئے چیز تا وہ کہوں نہیں بولے شو دو نمبے بس کی نو یردی ہوئی جی بس پہنچے آگئی کوئی پلس روپے دوائے خدا ہوا خلا ورطموائے چھے پاتھ روپے اور دین چھے بحث کی تکلیف جور شو پولیس کا دسی نو پولیس کو نمبے تا پوست گئی دو سٹیٹس چھے سٹیٹس دیس رہے مردی رہے تو خود بلدہ ہر آگا لے سٹیٹس دیس رہے میدار سر سکن سکتا ایچ ون بانے کے کیتری بانے صحیح گرین کارڈ ہولڈر ایک سٹی دنے کہتا نا تا پوست گئی جو دی وجہ والی تعلق تف ویڈیا نرمی نہیں کہی تعلق تف مانا یعنی پٹور ماں بلا سکتے سکے نرمی نہیں کہی وليتلطف ولا يشعرن او خبر دینے کی پتا احساس دے ورنہ چستا تو پا والا بانے خدا نچاتا تو چاہتا دا احساس انشی چیدہ گلی سے ناشنا کے سب خلق دے چیدہ گلی ناشنا کے سب خلق دے انہم یظہروا علیکم یقیناً دوی کہ اطلاع حاصل کرتا تو بانے جو دادی غشر پسند تیرش دادی یرجموکم they will stone you to death they will stone you sansar wanti aw yu'idukum ya ba mawapas ki fi millatin pa kufr par ki walan tuflihu wa ta tu bayajis kamyabi un mumai abadan kalaw fa yaw surat ba de ba de zan akhlasi fa bar surat ba de iman akhlasi ne pe yaw surat ba de ba de zan akhlasi kadar bari decide kaise mrai kai مردانہ بخلاص سے اب اگر صورت بانے چنم رکھوئی ہمیں تار سر کوئی اس دیر اپن دین پری دی تار سر کوئی چھ سرنڈر سے نوے پہ یو صورت با رزان اخلاص سے اب اگر صورت ابا دے ایمان اخلاص سے نوے چھ رزان اخلاص سے کہ دے ایمان اخلاص سے کامیاب پنشو وَكَذَلِكَ عَثَرْنَا عَلَيْهِمْ اس اللہ تعالیٰ فرمائی دے پلین خدا ہو چاہتا پتہ ہونے لگی ازما پلین داو چھ خلق سے پتہ ہو لگی زکیہ دا میسیل با دنیا تورکو چھ مرگ نہ پس زند سنگ ورکو پرنا بعد جوان وَكَذَلِكَ آثَرْنَا عَلَيْهِمْ اس دے چلار دکاندار تے یہ مونگ لے ہو اتو کسان لا خوراک پکار دے اور اس میں پترہ گولا حلال خوراک کم دے اس دے مسلمانوں کو بتانا کہ جو بازار کی تپوس کے حلال خوراک کم دے اگر بھی بلتا بھول گئے دا سڑے روغو پہ کسن دا صحیح نہیں بھائی تپوس کے مرگری تر کم دے آرہ گلے مردے چھے مرگی تر کم دے اللہ علیہ حلال خوراک اپنا اور چھے کلے پیسے رہا ہوئے ستے وہاں وہ تو درو سو کالو زوری کائنز بھی چھو اس من سکھ شوی شوی انتک شوی اب حال کو تیرا چھے رہا جا کر حالا سڑی وے خوراک پرے خود من دیکھ رہے پیسے اوپر تا پرے خودے من دیکھ چھو دا خود پتہ ہو رہی ہے اب غیر پسی اوپر روان شو خوز چونکہ دیا خود درو سو کالا کے بلا چینچ درہ خلق مسلمانان خلق سب دیندار دا کہ بادشاہ اگر بادشاہ خود ریکا لو زمانہ کو بیڑا کر کشی ہوا صحیح نو خلق ہو بیا صحیح مسلمانان بنا چینجز را کلو فاقی ہوئی چھو بھائی دا خلق چھو دا حلال تا پوس کے دا خود پاکان خلق تھی ہوئی دی وشتانو تے گورا صوفیاء چھو سم خلق تھی بزرگان ہوں میری سنگر بزرگان ہوں میری اور وہ خبریں دیر پر بہترین طریقے والے کو لیر محذب و کلچر خلق تھی نور پسیب اور روان شو وَكَذَلِكَ آثَرْنَا عَلَيْهِمْ دَغَرَنْگِ مُنْگَ اِطْلَا وَرَكَ خَلْقُ لَدُوِي بَانِ لِيَعْلَمُ دَيْنَ پَارَ دُوِي پُوشِ چِ وَعَدَنَا اللَّهَ تَعْلَى حَقٌ دَا ثَابِتَ دَا وَأَنَّ السَّاعَةَ او چِ دُوِي پُوشِ عقیدِ برابر شِ چِ قیامت نشتر شک ناتور دے کے نو دوی تپا او دار دیو سو کانو زارا خلق دے تیش وندیو تیگل تا خوڑلا اس کل سو اسے نا خوڑلا اس کل Oh, in the same way Allah subhanahu wa ta'ala will be giving a new life. اس داخل کی راجہ بس نو مختلف قسم خلقوں پر اِذْ يَتَنَادَهُونَ بَيْنَهُمْ چِكَ نَدْوِي خُلْمِسْكِ
آرگومنٹس کول دی خلق رو دوی پاوارا مانے خپل نیس کی آرگومنٹس کول تنازوی کولا امرهم دو معاملی دو دوی فقالونو دی خلقو ابنو علیم بنیانا چی آباد کئی دوی بانے و آبادی نانی کان خلق دی دو دوی پا نمو بانے یو سر یو زائب آتی دیر غر خسر ربهم عالم بهم پروردگار دوی عالم دوی بانے قال اللذین قلبوا على امرهم اوے آکسانو چی غالب والا امرهم پا معامل دوی بانے لنتخذن لا چاوی منارہ پہ جوڑو سبی جوڑو منارہ پہ جوڑو چاوی یو ڈوم پہ ادھرو چاسوی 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 صحیح نوکہ مخاط خلقو چی استدلال او آرگومنٹ زور اور پیش کر اگر وہ انہیں عبادت خانہ سے جوڑا ہو سب دیکھو مسجد مانا عبادت خانہ لَنَتَّخِذَ اللَّهَ عَلَيْهِمْ مَسْجِدًا وے مونگا جوڑو دو ایمان مسجد علی او جمعات مسجد اگر مسجد ناغے دیوان ام تدری مسجد دی سو دی دور پاتی دہا کا زمانے صحیح اور دائی سرا تنگی سرا میری تنگی سیر پاس کر دے کتوں تو کر دے نا دا کر دے جے کر دے پاس مروان کو حکم جو جمع جو کر بنی میو خلیفہ مروان مدارے موڑ والا دیوال میں پاس ایک پلر لا کرو سو پرشتا اور بنا لے کرے پلر لا کرو سو پرشتا اور دی غرض دے دغا دے جلو دے دس میں سڑک کے اوسط دا نو پدې پای کې دا څنګه شي نو دې را یو دې یو دوی جماعت اوس نه لري نو مالک حسین با چې حسین وکړي وکړ واره او دې مسجد ته وایي هی مسجد اهل کا دا سره کا شي سو یو تا ما پکې ما خام مونږ مسجد اهل کا دا سمجن ته پیسې راو بس اعلی جماعت ندا کا مسجد دل کا ذکر دے ندا داخلی کے دے سیقولونا سلاستن سیقولونا سلاستن پیغمبر اللہ تعالیٰ و صحال مکہ یا دا خلق تدوی متعلق و مختلف خبریں گے سیقولونا دا خلق بوئی سلاستن اصحاب کابری اورا بحهم کلبو سلورم دوی سپید دویو ویقولونا بابی نور بوئی خمستن پینزو ساد سون کلبو سپگم دوی سپیو رجمن پی غیب دا وشتت دی پا غیبا رجم بوانے کان وشتن تیگا وشتن دا تیگا وشتن دی تیارے کھا دا سشری وایتا دبر وشتن دی پتیارے کے پشپک رجا یعنی دیس دلیل دیتا نہیں سے سنور دی پیزر میں سپیدے پیزر دی اور پک میں ہاں سپیدے وَيَقُولُونَ عَبَادِنُ خَلَقُوِ سَبْحَةً چِدُوِو وَسَامِنُ قَلْبُمْ عَتَمْ تَدُوِ سپیدے دوئیو نو حضور روڑا ملی دو اقوال چی دی چدری دی سنور میں سپیدے پیزر دی پک میں سپیدے اگر بانے خدای دی ماں کر رجم امبر گئے دا سے تیارہ کچھ مشتر دی صحیح اور سیدھا دریم قول دی کہ وہ دی اتنے سپیرے دی بانے دی ریمارک فور نکل بس دی بانے سٹاپ ہو رکھو دی بانے سو رکھو سٹاپ ہو دارا دی ویریفیکیشن دی دارا دی خبر سے شہر ویریفیکیشن دی قل تورتو آیا ربی آلو بی قدتے چی زمار بھانم دے پشمیت دوی بانے ما یغلم الا قلیل ندے مارون داشمیت دوی الا قلیل مگر لگو خلقو تا بس خلق پیجنی چلی سور دی ابن عباس سے بلو انا من القلیلین زد آغا لگو خلقوں نے ماتا پتا چلی ودی اتم سپیدے فلا تمہارے پہ اس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ تعالیٰ ہوئی کسو کتا سر آرگومنٹس کی جگڑا کئی ڈیبیٹ کئی در ڈیبیٹ خبر
چې سودی ذکر دې شمیر مهم نه دی د دې عادت مهم نه دی دا میسج مهم در دې پیسه کې فلا تمہارے پہ تارگومنٹ مکور دلی بات کے الا میرا انظائر مگر سچی ہوں دے سر پیس لی سکوا سچی ہوں دے سر پیس لی وہ آئی چھے او وہ دی اتم اس پہ لے تو سو کوئی نہ یہود اس دی دون سم اس پہ لے بس تپدا ہوں گا گیا در ڈیبیٹ خبر اندر ولا تصرف فی منهم احدا او سوال مکوا فتوا مقوالا دیبا کر دے خلق نہ دے اچھا تا پوس مکوا چھ سخی آلے ویستا چھ اصحاب کاب سو پیغمبر تا اللہ تعالی ہوئی دار پختر خبرم دلے اصول پسی ولا تقول لشیئ انی فاعل من ذلك غدا مثلا لگا مهم دا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى اصحاب اجمعین اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظیم اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار والله تعالى على خير خلقه.